مینوالو السلام علیکم. مینوالو زه نازیه اقبال نن ډیره زیاته خوشحاله یم. زه د الله نه ډیره شکرګزار یم. الله تعالی ماله انصاف راکو. مخکې به په هغه دنیا باندې حساب کتاب کېدو، اوس الله تعالی په دې دنیا باندې چې څوک غلطي کوي الله هغوی ته سزا ورکوي. دا ما ومنله. بېشکه الله ډیر لوی بادشاه دی او الله دې راضي شي. زه د الله نه ډیره راضي یم. مینوالو زه د خپل وکیل صاحب ځای ته راغلی یم. زما وکیل دی ملک جمیل صاحب، چې دی وکیل صاحب ډیر فورس سره ډیر جذبات سره بیان کړی دی او زما د بچو دپاره انصاف غوښتی دی. نه د چا د دمکۍ نه یریدلی دی، نه د چا نه رشوت اخیستی دی، نه زما نه داسې غټ ډیمانډ کړی دی چې ماله به نازیه اقبال دومره پیسې راکوي زه به دا کیس لړاوم. نه، دا یو انصاف والا، یو مسلمان، یو د الله تعالی ډیره مهرباني ده چې ماله داسې وکیل الله تعالی راکو او دا د چا نه یریدلی نه دی او ده نن کیس وګټلو. بېشکه دا هر څه الله وکړل. الله مهربانه شو په ما او وکیل صاحب چې کوم دی زموږه دوی ډیره زیاته منډه وواله او ډیر محنت یې وکړو په دې کیس کې. نو زه دوی له دلته شکریا له مهربانۍ له د دوی آفس ته راغلی یم. زه غواړم چې زه خپل وکیل صاحب تاسو ته مخامخ کړم. ملک جمیل صاحب دا تاسو سره یو څو خبرې وکړي. دا ملک جمیل صاحب. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کا بڑا خوشی کر ہوا اور میں دیکھیں جو نازیہ اقبال نے اسٹیپ لیا اس پورے کیس میں، یہ بڑا بورڈ اسٹیپ تھا جس نے اپنے معاشرے کے، اپنے کسٹم کے، اپنے رواج سے ہٹ کے اپنے انصاف کے لیے اسٹینڈ لیا اور اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی اس کو. اور میں پروسیکیوشن کو بھی پہلے دن سے جو مقامی پولیس نے کوآپریشن کی، جس طریقے سے میرٹ پہ تفتیش کی، میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. اور اس کے بعد اگر یہ سٹینڈ نہ لیتی تو شاید میں اسے نہ ہوتا کہ یہ انصاف آج یہ فیصلہ ہوتا. تو یہ پورا کریڈٹ یہ نازیہ اقبال کو جاتا ہے اور اس کا میں سمجھتا ہوں کہ اس کو سلام ہے. اور اس نے پورے پختونوں میں ایک میسج چھوڑا ہے کہ اپنے حق کے لیے اپنے حق کے لیے اسٹینڈ لیں اور کھڑے رہیں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. او بل خبره زه دا کول غواړم چې د ملک جمیل صاحب سره زه عزت خان مومند زما خدای رور واقعي ما ومنله. زما د خپل ابۍ راوړي رور ما سره نه دی ولاړ په دې سخته کې. زما 5 ورونه نور هم دي، خو ما اوسه پورې زما یو ورور نه ټلیفون کړی دی، نه تپوس کړی، نه ماته چا ویلي زه در سره ولاړ یم. بغیر د دغه چند څو کسان دي، د بعضو کسانو نومونه زه اخیستل نه غواړم. او زه به دا ووایم چې د هغوی ټولو زه ډیره شکریا ادا کوم چا چې ما سره منډه ترړه والې ده. او عزت خان لالا هم زه ډیره شکریا ادا کوم چې داسې وکیل سره زه میلاو کړم. نو د ټولو سره دی الله ډیر ښه وکړي او ستاسو د ټولو مینوالو ډیره مننه چې تاسو ماته دعاګانې کړې دي. ډیره مهرباني دی. السلام علیکم. خوش رہیں، آباد رہیں. سب کو مبارک ہو جی. سب میرے بھائیوں کو، پختون بھائیوں کو مبارک ہو جی. السلام علیکم.